سو میل پلیډکس دی او دی کې دن چې کوم ګند پروت دی دا د یو انسان د پاره د ذهن نه کم نه دی، ځکه چې دا اوس جوړ شوی دی او دا ایکسپایر هم نه دی، دا به 2026 کې ایکسپایر کی هو دی کې چې دن نه کم ګند پروت دی، نو هغه ګند د یو بې احتیاطي د وجې پکې پروت دی، ځکه چې دا د کمپنۍ نه هم سیل شوی دی، بیا هولسیل نه هم سیل شوی دی، بیا کلینیک ته راغلی دی، خو چې دا ما وکتو ما وی چې کېدی شي چېرته سوری پکې د هغه د وجې نه ګن ورنوتي، خو چې دا ما وکتو د یو ځای باندې شکې شوم، خو دا سوری نه دی بلکې دی زی زور خوړلی دی، او په دې ځای باندې ورته نه د بهر نه څه سیز را ننوتی شي او نه دن نه واټر بهر ته تللی شي، مطلب دا پراپرلی بند دی، خو په دې کې دن چې کم دا ګن دی دا ګن چې وکتلی شي نو دا یو بې احتیاطي ده. نو پلیز مهرباني وکړئ، څومره هم هیلپ والا دي او کوم چې دا سرجیکل والی دا سیزونه تیاری، نو دا بې احتیاطي مه کوئ، ځکه چې دا د یو انسان د صحت سره لوبې دي، تاسو پراپرلی کیر کوئ او څومره هم اتورټیز دي نو هغو ته پکار دي چې دغه شان اکشن واخیستی شي په دغه شان سیزونو باندې، ځکه چې دغه شان لږ بې احتیاطي نه هم انسان ته ډېر غټ نقصان رسیدلی شي. نو دا چې ایکسپایر کیږي 2026 کې به ایکسپایر کیږي، او 2023 کې اوس جوړ شوی دی په اگست کې، نو پلیز مهرباني وکړئ د سیزونو نه تاسو اجتناب وکړئ او لږ کیر کوئ، پروپرلی د انسان صحت دی، یو ژوند دی، یو زندگی ده.